هجرت مې نامه ده بخشوګو نسودین کې ما او بس کار روزګار هم نشته او 50 روپۍ مې ورکړي فردوس ته سوکنو ته لاړو سوکنو نو اوس به روان یو کارخانو ته او ان شاء الله کارخانو نه به راځو بجلیانې هم نشته او بل ګرمي به دا بی ار ټي ښه ده ښه پکې اے سي لګېدلې یخ پکې روان یو خو ان شاء الله زموږ چې څومره بې روزګاره ملګري ټول به راولو او همدا چکر به پکې وو او بل 50 روپۍ مې ورکړي دي ان شاء الله په دې 50 روپۍ به موږ ماښامه پورې ګرځو که خیری او وای فای پکې لګېدلې ده ډیټا ضرورت نشته موږ به هفته کې 300 روپۍ ډیټا ځان ته امبي کوله ان شاء الله هغه فری شوه چارجر سہولت پکې شته او گیشو چې کله وګیم سټیشن کې هر څه سہولت هم شته خوراک مراک پکې کولی شي ګرمي وو ملاویږي ټول په شکل کې چرته خوب نو کړي او بیا ټیکیم ان شاء الله خوب په سہولتو کو او ټي وي ام پکې لګېدلې ده خو کار نه کوي دلته خو به مزدي ښه وي نه جګبال ټپي به پکې لګېدلې وي دا کال ته به پکې روان وي او مهرباني کوي دي کې یو ټي وي سہولت پکار دی یو بیډروم پکې پکار دی یو بیډروم پکې پکار دی نو دا پکار دی چې دا سہولتونه پکې ورکي ولې زموږ غوندې ډېر بې روزګاره ملګري شته په دې نورونو باندې ګرځي علاقو کې بجلي مې نشته نو چې دې کې مطلب اے سیګان لګېدلې دي او دې کې به لږ خوب آرام دې هم کوي او ان شاء الله مونږ بدنه ماخام کوجیږو که خیر.